أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. سورہ بقرہ آیات نمبر 195 یوسل چنزنوی مخی مضمون دے جہاد ذکر کو قتال ذکر کو اس مسئلہ دے انفاق ذکر گئی زکہ جہاد و انفاق دا لازم ملزوم دی چی جہاد گئے انفاق اور سر لازم دی انفاق فاقاف نفق ندے سراف دوئی مانا خپل مال کی سراف وکا او خپل بخل ختم کا لری کا یاد شیطان پا زڑ کی سرے وکا دا اللہ پا لارا کی زور کا. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرمائی زمان زڑ کی دعوان چې خپلو مالونو سره به کینو جهاد د څه ضرورت دی. آیات نازل شو چې ترک د جهاد خو هلاکت دی. نو عمر بر بیا په جهاد کې مصروف و او بیا په قسطنطنیه کې شهید شو. برا بن عازب رضی الله عنه فرمایي د ګناهونو د وجې نه د الله د رحم نه مه مایوسه کیږه تو حلاکت تے زان حلاکت تم غرزوئے او کم سڑے چی بخیلی دادا اللہ بدیش کم سڑے چی بخیلی دادا نبی بدیش. حدیث کی راجی نبی اسلام فرمائے السخی قریب من اللہ و قریب من الجنہ و بعید من اللہ. سخی سڑے اللہ تنزدی دا جنت تنزدی دے دا دا جانم نلرے دے. بخیل سڑے دا دا اللہ نلرے دے دا دا جنت نلرے دے دے جانم تنیز دے اور دا دا اللہ بلیش اور سا دا بخل گئے جمع کے چالا سچل پی گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے مال ستا آغا مال دے اکل تفافنائے وہ دے خورنو ختم شو او تصدق تفامزائے خیرات دے کونو دا جاری شو او لبستا پا بلائے جامع دیوا خستا نسڑا دیکڑا باقی خود میراس کرو دیستا بکی بیزن نمیز خو آگو اللہ خی اخرا ملگرو باندے خرچ کا دی کی سواب دنیا کی وجہ سے نگر زی چی جامع لباس و دی خرابی امام مالک رحمہ اللہ پا دا مذہب امام دے ہر سہر بھائی نوی جوڑا غسل احادیث تجھ بکینا آر سار بے غسل کاؤ بیا بے نوی جامعہ غسل بیا بے نوی عطر والا گو بنوی عطر بنو چاہتا پر سکتے امام مالک رحمہ اللہ ویداؤلے وی اللہ را لوس را کرلے او دنی دی احادیثو تکینا خیر الخچن کینا دمال خندر او اغشت جوڑا بے بیا چالا والا گو ما یوزے کدا بیان کنو یو ملگرے بلتے ہوئی ویدا کیلے روک مزید تو کچھ روز آنا خورد جامعی جوڑا ہوئی ما اس طرح دا گئی سوچ تل لے چیدا ٹیلے روک مزید خلق نور تو سوچ پکی کہتے بھی کدا ٹیلے سوچ کدا ٹیلے روک مزید نو چی وستی کی گی نو خجاما چی وستی کی گی خفورا بہترین انفاق بہترین خیرات فخبر اہل و عیال مالی خرچ ولا لو عیال دل وگی نہ مڑی شی دے بجو ما دونو کے پاس چلو اے زما دونو لی گئی زما دونو روپے راوڑ پلان کی سی کی روپے دی آ راوڑ جمع کی تس کول وڑو لخے خراب بن راوڑ اگا جزارہ دے ٹماٹر پس دی ونی کڑو تو چندو پس گر زدا روپے ور کا دل کے تو پر ثواب نشتی تے سوچ تا بخور اہل عیال مال خرچ کرو بہترین اخر چل قران سے کوئی وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ
خرج کوئی مال پلا رضا اللہ کے ولا تلقوا مغرزوئی بأيديكم لا سنقبل ولا تلقوا أنفسكم يا ولا تلقوا بأيديكم مغرزوئق لا سنا إلى التهلكة هلاكتا إمام الترمذي رحمه الله ذكر کرده دي إمام سرخسي رحمه الله ذكر کرده دي تفسير كبير كي الهلاكة هي جمع المال وعدم إنفاقه في سبيل الله حلاکت ستوئے مال جمع کولی نئے خرچ کے دا اللہ پلا رکے دے توئے لے کے لی حلاکت ولا تلقو مغرزوئے لا سنقبل الى التحلکت بخلتا الى التحلکت اسرابتا الى التحلکت حلاکتا دوم رہن بخرچ کوا چبیا دبل نوارے دا حلاکت دسی مکہ واج ضرورت او مال نہ خرچ کے واحسنوا اخلاص کوے په انفاق کے واحسنوا اخلاص کوے په خپل اعمال کے واحسنوا اعمالکم اخلاص کوے په خپل اعمال کے واحسنوا اخلاص کوے احسان کوے اخلاص کوے په عبادت کے احسان او اخلاص کوے په معاملات کے جبرئیل امین نے او د نبی صلی الله علیه و سلم نه تاسو کې مل احسان او دا احسان څه کوي نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي انت عبد الله كانك ترى فان لم تكن ترى فانه يراك دا سید الله عبادت کوا لکت چې الله اني نو چې ته الله اني نو عبادت به بیا څنګه کې ستا رکو به څنګه یې ستا سجده به څنګه یې ستا قوم به څنګه یې ستا عمره به څنګه یې نو ستا حج به څنګه یې مالک چې ولاړې دیقان ته نو دا دیقان څه کوي ویل کوي غواړي نو څه شوله وبس یوه چغې خو چې کله مالک دې اخواشي نو دی اوره غړکی نو عبادت دې څه کوه لکه تا خواغه مالک لکه ته چې خپل مالک ته ګورې فإن لم تكن ترى كتخف المالك نيني فإنه يرى كان يقينا دا مالك خدايني الله خدايني كان دا قيدة خد مزبوطك نجي الله ديني نتبسن دا عبادتك زمان دا عبادت خد سيدر او قد برد وأحسنوا إخلاص كوي با عبادتك إخلاص كوي با معاملاتك آل عبادتك إخلاص ضروري او دا غایب عبادت دې ډېر زیات قبول اخلاص پکې نو ریا پکې وا شهرت پکې دې دې کاوا پکې دا چې خلق نی ویلي چې خلق را تخوي تا دې خلق د سره خونه وای دا عبادت نه ده او ان الله بیشک الله يحب المحسنين محبت ساتي د داسې اخلاص کوونکو سره محسن اخلاص بیشک اللہ محبت ساتی المحسنین دے اخلاص کے ان کو سرا واتم الحج والعمرة للہ اللہ اس قصہ شروع کلا مکی ہوئے چیزے اول لے چمال خرچ کا بیاوے ریاض ساتا بخل بن گے بیاوے قتال با ان کے وسوے گرے کا سو کارنوں کے حج و عمرہ انی ادنا چرتا پاتی نشی ټول احکامات راوړل دین نوم دې د ټول احکاماتو دان چې یو کوم یو پرې دما بیا عمره او حج کې فرق دی یو فرق دا دی چې عمره سنت تا حج دې نو حج فرض دی دا یو فرق دویم فرق دا دی چې د حج کارونه ډیر دي د عمره کارونه خو صرف دوه دي احرامونه بیا اغوستي تواب د بیت الله او کا صفا مروا کې بیا چکر و لگوا حج کارو نزیار دی حج باس کو بروس دریم دا چې حج چې دی نو دا غی مستقلی پینزو رزی دی اتما نشورو شی اتما اتما دا ناما دا لسما یو لسما دو لسما دی لسما دکا پاتی که گیو کنستا خوخانا نشکو بروس دی مخی چی خلق زیم زیارتون کئی زان عمره کئی گرزی را گرزی زکر چی بیا دا خلق را زی بیا دا جازون مثلا نور دا حج خود دقا ورزی او بطولو که سخت ورز دا حج چی دا اگر دا شیطانان دا ویشتو دا ورز او دون اگران نگا او بایی که نگا مسئله
او دولار جوړ کړی دی چې دې باندې څو دار تر بل تر راځي نو مو خو خیارات نه نو مو چې دې سیګار شو دا سنوري د پاره کې دي نو دې دا هغه تر راځي دې غړي دا نور شو دې سی واغی چې دې سي چې قولې نور څه ګرام کار نه ده هر عبادت چې نه راځي او چې لاول سره ځان بچل کوی بیا په حج کې دا قانون نه چې دغه پنځوره ځلې په باقی کال کې نه کی عمره په ټول کال کې کی او په دې دور کې مګو عمره په ټول کال کې او په دې دور کې مګو از کا حج لري نو ته په دغه دور کې حج کې بیا سړی حج لري اراده یې نیت یې اول چې لري عمره لذي اول د هغه چا سره کینی چې هغه د عمره په چل پوهه بیا ول ډیر فن ورکې به چې دې ته لاړ شي بیا دعاګانې یرو دا خدونه آسان دا خوڑی سمازائی کولوی سڑی دا چلوان نیمانو نو آجز لانشی روپای اولا گئی سیالی دا بل سروشی خلقو تبت اولا گئی چو عمری للان و آجز پزرن کے خوابائی زکا کم مقصد دا چیتن لینا مقصد پورا نشی او دا آج زینا خدون دا چانا تپوس نکو زکا پا تپوس نو کفتن سڑی شنی دیو چان تپوس نکو چیزو سوکم دویم زمن سرده حج فاتم ذل حج باندې به حج سي چې د تبع حج سي وي د اول سي مینا تا په مینا کې بده التهي د دې اتمې دا ورځ چې دا به ټول التهو باسي شپه هم په مینا کې وي بیا په نهم ذل حج باندې د عرفات ته ځي په عرفات ته تلل دا فرض دي که په کټه وي ور که په خوب کې وي ور که په نشه کې لاړ که په زور بوتو که په رضای بوتو خدای به په دې عرفات میدان کې ودرې د فرض دی که عرفات ته چا نه پاتې شو نو حج ونه شو حج بیا نه کی حج کې درې فرض دی یو به کې د زړه سره نیت کول دي او دویم په حج کې حقوق به عرفه دی په عرفات ودرېدل درېم طواف زیارت طواف زیارت په لسمه باندې کې درې به کې فرض دی او حج هم درې قسمه دی یو ته حج احرام وی چې یوازې حج دویم حج قران دی چې حج او عمره ډبل په یو ځای کوم چې ځان نه پاره دی دریم ته حج تمتو وی اول عمره او کی بیا ځان پاره دی بیا په اتم باندې احرامونه بیا بدل کی واغوندي او د حج پال شو دي د حج تمتو زمن اکثر ملګری حج تمتو ځکه حج قران دی نشي په لګرام کار دی مثلا که وسوم یو سړی لا عمره وکړه دا احرام باندې لږه دا هغه ورځ پورې ودا حج دا شروع کیدو پورې و احرامي تر څو پورې چې دې د احکامات د حج هغه پورې کړی نه دا هغه پورې احرام خپل چت کیږي او ګران کار دی او ملګری بدلی که سو می دی الله دې هم ټول حج او بار بار دا احرام چې سړی وا مو دې دا سیده د سړی باندې لټر لپاره ځکه موږ عادت نه یو کنه او چې دا احرام لري کی ولې جامع وا غوندي د دې سیله د سړي چې غټ غټ وي ته پریسي دی او ټول بخره یې څه کول تر روان شي نو پاک ساک سپک سپک د روان چې دا وکړو شو اساره ول نو په هم باندې نام ذل حج باندې عرفات تلاش عرفات کې دی ته مستخنه د مازیګر منځل تک اوس په دې بیا شپې د مزدلفه ته ځي نو چې مزدلفه ته زین د ماخام مز او د ماسوتو د مزدلفه کې بلاله د ماسوتو دی بزن مزدلفه ترست نو اول مینا شو بیا عرفات شو بیا مزدلفه شو اوز با مزدلفه که چه دشپا وقت لده ماقا ماستر منزوم مش شپا مالده که نو پا دست بیا پا لسم زل حجه بانده ده ده اولانه کارداده چه مینا تا بلاد شی او اولانه شیطان مولی غش شیطان او گیتو بانده اب دیسی ولی یا با دیسی ولی او الله اکبر بار سروی هاری گیتی سر دا ګټه به په سینه راوړي او یا به تاسو ولې چې دې وخت په ځکه نه وپټ نه راځي تاسو او دا راځي دا وخت دی والی هغه خلک وي یو مله بوډا بچا کنه شاته راځي او بیا مخ دي سي او په تاسو بیا وته په ټوپ وزایي او ټوپ وزایي نو او ترې نه خو نه دا په ترې نه نه واغا ځان چې امر ته وایي نه چې دې کې شیطان ابراهيم عليه السلام ته مخ ته راغله دا هغه خپل جذبه چې ولې د زما په خوښه زما ملګری حج نتلی نو لا سمه نو نه همه
لسم باندې بشیطان ونه دی په نه حملاړ یا چې ویل نو اسی کنه دازې څنګه چې آل تلاړ په درې ګټې ته گزارې کې چې تاسو کولې به قاروي په سبب وګور د دې حج دې قاروي په سبب وګور نو په لسم با جمره یا قبل او شیطان ولې پوږ یو ټوبه بیا قرباني به وکي بیا بسر وخرې یا به کم بیا بده په مکه کې تواب مکه ته بلال شي تواب په دې بده اورز لاړ ته سبا لاړ ته بل اورز لاړ او تواب زیارت کو بیا بل اخر تواب زیارت ختم شو بیا په مینا ته ځي نو په یو لسم ابو شیطان ولی درې واړه او په دو لسم ابو شیطان ولی کم شیطان نه رسو چې بل شیطان وشته نو دا یو شیطان چې وشته بیا بل د دمو نو بیا به دا دویم شیطان ولی بیا به دمو چې دریم شیطان وي شو باید د باندې شي بیا به واپس راځي نو کم ویشتل چې باغې نوستو بل ویشتلې نو په پس کې به دما کوي او چې بل ویشتل په کې نه دریم شیطان واپس راځي بیا مکه ته ولاړ شي او تواب صدر به وي تواب صدر دا واجب دی خو د بل چا د پاره چې مکه کې نه اوسي دا فاقې د پاره درې تواف دي او بلنه تواف چې د بار نه سوګلاړ شي اغه ته طواف قدوم او د سنت ته فلسن ذل حجبه نه چې کوم طواف کوي اغه ته طواف زیارت او هغه فرض ده پر رخصتې کې چې کوم طواف کوي اغه ته طواف صدر وای نو هغه واجب ده طواف په کوم درې قسم دي د حج درې قسم نه دي فرایض په کوم دي ټول درې دي نو کوم ملګری چې داغي اراده چې زه حج کوم نو غوره طریقه دا ده چې اول د چاره چلی زده کړو چې اوس په څه کوم اوس په څه کوم زموږ ملګري باندې خبر کیږي دا څنګه چې زه د چا په تنقید باندې وایم خو زموږ اکثر ملګري چې زین دله د احرام دا غوښتلو چلو نه ورځي څنګه مخکې موږ لیدلی نه دي نو هغه عجز له احرام چل نه ورځي نو کدل ته د تمې نه دوکې نه نه ما ته هم چې حال تلل شي جو ماشاءالله د سه احرام واغوندي چې یو قدم ورې لوسري کولې تل ځکه دلاول چل نه دی زده کړی چې احرام به څنګه وګورم دویم ته چاره چل نه زده کړی زه به څه کوم دریم که په حج کې ورته سفر راشي زمون کتابونه هغه ته باب الجنایات وایي چې تا ته په حج کې نقصان راغی نو هلته په دې حج کې ډېر لوی لوی خیسته خیسته ولامل چل ته پوسو ده زما په دې حج کې څه مسله راغله او کنه هلته به کتیس یومي چې یو عالم صرف دی لکه نه ولی چ هغه په ټول مذاهب دا هغه وګور رسیدو نو دې دا هغه تبوسو کې د مسلې هغه پوری کې د تن اول تبوسو کې وای مالدار ته غریب نو کته به فرض وي چې انا زه خدای خدای عاجز ما سره سړي نو هغه په دې څلور مذاهب کې سوچ کوي شو دی وای زه درکې او چې دې وای چې نه وس نشته مالدار یې نو هغه ته بیا د احناف مذهب چیلي زګنا صف ده وای قرباني وکړه دم بکې نو هغه مسالې ته پوس کول لګا بیا په افعال د حج کې تقدیم او تاخير چې یو کار دی مخکې کو بل دی رسو کو لکه مثلا په لسم ذل حجه باندې اولنې دا د چې ته شیطان ولې بیا د شیطان نه رسو چې شیطان دې ویشته بیا په ذبح کې قرباني وکې بیا د هغه نه رسو په سر خره اوس کده دا الټا الټا کړ چې چل وکې د امام احمد بن حنبل او د امام بخاری رحم الله مسلک دا دی افعل ولا حرج نبی اسلام صاحب ته کوا کوا مثلا به کینش کی کوا خو حج وکړه دا د امام احمد بن حنبل مسلک دی احناف وای دا د غریب سړي د پاره او کم سړی چې مالدار او په افعال د حج کې تقدیم او تاخير وکړو کارونه وړاندې نشته کړو په دې باندې بیا قرباني او دم لازم دی بیا دم نو انت سړی مذهب ته ګوري چې کوم ملګری اوس وڅوک د حج کولو نه ځکه چې دا کومه قصه شروع ده نه حج نه چې خلک کمانډر نه چیرې وړي حج بچو قصه وګړه وړه خو بیا هم په فرض کې ال څو ملګری یا حج لس یا د دې ځین ملګری اراده یې چرته او الله به رحم وکړي الله دې موږ ټول رحم وکړي دا الله دې رحم به سړي دې اسما سره نشته یو وړا سره نه استو اوس به یو پات شي یا وای ما اسی ملګرو ته یو ملګری ما ته دعا وکړه نو دا ورځ ویل کېده د حج دا ورځ یې جمعه لا سوچت کړه الله دې کومه او تابه خصوصي حج یو ملګری دې د کومینه امین یو وړا تاسو هم د نړۍ کومینه وي نو ما ته وای وی د دې دعا ډیر سره
نو ما اجي سيب سنه وي زده خدای غریب ما او من گور کی او مشهور ڈاکٹر یاد کو نچ ڈاکٹر وی ز دا غسر ما او دا چوکی دا نو ما ته بچاوی بابا ما ته دعا وکنا ما بابا ته وی ته ما ته دعا وکنا او چې سو په حج عمره لته نه زو بس لاړ کوم می جوړل ورته چې خدای عجزیم خو چې ان تعالی نه ما ته مستری دا دعا وکي چې ما الله حج وی زما زمان او ما پر خاندل چې تا او حج بابا جاروګي وې امام چې الله لوی دربار دې صفات نو دا ډاکټرانو لا اکثر دې خپل کوټه حج لې نیولې نو ډاکټر سیمراه ما ته چې بابا حج د خونځه مجبورې نه شو وی چې زما خسړې را خطر نه خو زه ډېرې ډېرې تلې نو ما بیګا سوچو کو چې دا بابا دې امام دوی چې زما د پاسپورت روپې نشته وی چې دا وایي امام چې ما ته خپل پاسپورت دفتر نه مالو وی ابل نوکر ته واسه کو چې راشه د ګاډي چالووالو دې مو پاسپورت ما غجو کار سمو شو وی ما دې یو خبره کوه دا روپي والو ځان دې وی جامې جوړې دا زګه چې تب زما په کوټه کې زنه تب حال ته خصوصي ځکی تب ډاکټرانو په ځای کې نو د سره چې جامې دې سی او د ملګري ته بیا خبر ګوري نو که چا ته څو وی نه تب وی چې زره د ډاکټر سره پلان نو څه مسله نه یې تا ته څه مسله نه جوړي واه ګډا خاندل وی هم آلتا لارم یو روپے مند لگے دلے بیا راغلم روپے مند لگے دلے خوراک سرکاری اوی آگا ڈاکٹرانی چی زمان سر سمرمین اکوا لگے زکا چی وی حر یو بوی چی تپوس کے مکوی او کی دیجا ڈاکٹر سے پلا رہے تو تپوس چی آنے کوا وی زمان چی کم قدر و کم عزت ہو اوی یو روپے میں نپا تلو نپا راتلو نپا گرزیدو لگے دلہ او اللہ روان حجو وی دعا دوم راسے بان چی اللہ بچاکے ناس اس مسئلہ نہ دیر ملگری دی سی ویزا زانو او اکثر پتی سی فروس کاری زمانی ملگری اگر چی دیزنا ٹکٹو کو نو چی سنگ آل تا پورا سی زیت رسی در نو سبا میدان عرفات تا خلق دا نو ما دی ٹلیفونو کو ایک چیز دا عرفات نو شروع محج کی گی مہا ورزا دی عرفات تی بیا من حج کی گی نو یا کفیل خدای میرا بانا کوئی چی ایسی ما واللہ غلی وزا حج وزی حج وکا دیر ازا نو پا اول پرس بدل الله ورکړه زکه چې دې ځین خلک زی نو په 13 او 14 لک روپے خو حج نه او هغه وې زو کړه او الله وتعال حج نسی دا دې زړه مساله چې نیت دې څنګه وکړو او اقشر الله الله دا نیت د هر سړي په کار دی الله دې هم ټول باندې حج عمره وکړي هیڅ مساله نه ګران نه قران څه کوي واتم الحج فرکو حج والعمره عمره لله خالص د الله د فاره نبی علیہ السلام ایتابع الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والنفاق حج و عمرے بار بار کوئی زکر دا منافقت ختم ہے غریبی ختم ہے دا چاہتا موائی چیو سڑے درے میرے حج نتر میں سر رجزی نہیں کرنس دا سکار دے چل بیری خودی سی زمان ملگری اکثر دی سی یو ردے چی دا نصر و آتم حج کے جدا روکوئی دی غریب لور کی حج للازین چی غریب لور کوئی نداغت دا زین نم دې حج نه ونی باندې پرې دې چې که غریب له ورکه جو الله دې ور نورې مور کی یو غریب سره هم خو کی خو ته د حج د عمره نه هم نه کوه دا یو کار نه هم نه کوه دوی دا وی لله خالص د الله د پاره د ریا د پاره به حج نه کوي د شهرت د پاره به نه کوي د دې د پاره به نه کوي چې خلک ماته دې شي وي د دې د پاره هم نه کوي مړ په اور دی بلان کی حج کو بلان کی عمره کړل ته جو کینه او سی پروبې غټا د بالا دلان دی دا نن دې حج عمره دې نه پاره نه زمنګ اکثر خیال دې په دې غزر دي پلان کې تل او پلان کې تل نو جزو خو جنا است نه ایو په لچ نو قرض کړه دومره دې بارو په قرض عمره سنت تا او قرض ادا کول فرض دي نو دا دې نه پاره سن نه روپې وګوري او دویم زمو خو دومره مصیبت ده په دې حج او عمره به دونه روپې نه لګي عمره خو تقریبا دونه نه لګي خدا دل ته بغم خاله اچ واپس راشي نو څلور عمرې دي نورې یو به دې سپوري لاس ته جانا ما ځو روان بس بل به ګوري دې سپیس به ګر سره څول بل وې جوړه وای را نه کړه بل وې ما چيني راولا واغو د سره دې کاتم نه دې چيني نه به دې وړاګ نو اپ کیسه ګډه وړه د دې وجه نه د خلق د عمره طاقت کیږي چې د الله کور وي د الله کور لیدل مقصد نو د الله کور لیدل ډیر په زړه باندې پر دې رسټو کې سي نه یی چې لکه دغه روپې را سره بیا نشته ف
فإن أخسرتم كجر تاسو را غير كده شوي بان شوي فمستي سران لگيا غچي آساني ده قربانينا فلانا كي چاوني غي چيزة دي نبري دم حجلا لو كبيا دو سر قرباني كروخي بيزي عرص چي آساني اغاو لگا چاليوال كويدا بوزا خبل احرامونا پرانا زورازا ستا سوابوش ولا تحلقوا رؤوسكم اس پابندی ذکر گئی مخرای سرون اقبال حتا تدی پوری یبلغ الهدیو چی ورسی قربانی محلا زید حلال ایتا حدود دو حرم تا امام والی فرح ملداوی بعض علماء مینا تورس فما کان من کم آغازون چی بیستا سنا مریضن سخ بیما بیماری پیرانا او بی ازن یا بدبان تکلیفی دا سرنا سری گریگی مسئلہ دا ورتا او دیولے گئی دا سر اخرا ہے موز پس کئی ففیدیتن فیدیری ورگئی من سیامن دا غرو جونا دری روجی بلس او صدقتن یا دی خیرات ورگئی توعام دی ورگئی دا یو وقش پکو مسکینانو دا دستر سائے برابر او نسو کیا دی قربانیوں کی دی بیزی نوالا ترو خبوری چکمی خواخر فا ازا امنتم کلچی پہمان شوئی دا مرض او دا دشمننا فمن تمتا چاہ جی پیدا واغستا بل عمر دے دا عمر بکارنو الی الحج سر دا حجنا ومستی سر لے گیا چاہ سر دا قربانینا گر پا حج کی جس سر یواز حج کی فقال تا قربانی نشن خوچ حج عمر دوالا پا یو سفر بانی کی نو آگے تا حج قرآن و حج تمتو ایک قربانی دا دی او دا اختر دا قربانی دا نا چی آل دا سکتا بوسو کیا لکتا سکتا قربانی نور کلکولا اس قربانی نکوئی وإذا ما في الحج لتلي أنت بقربانيون، هذا حج قرباني.